ګرانو هیوادوالو السلام علیکم. راځئ چې په دې ویډیو کې نن یو عجیبه غل در وپېژنم چې دا غل په ظاهره کې یو ډول او په باطن کې ترې غټ غل نشته. دا به څوک وي؟ دا اوسنی د هیواد ولسمشر ښاغلی ډاکټر محمد اشرف غني دی، بل څوک نه. د دې غلا څه ده او څنګه غلا یې کړې ده؟ د دې ویډیو تر اخر کتلو تاسو ته به زیات معلومات حاصل او په دې غټ مطلب به پوه شئ. مخکې له هغه څخه زموږ چینل سره سبسکرایب او ویډیو مو له ملګرو سره شیر کړئ. راځئ یو عجیبه غل در وپېژنم. یو داسې غل دی چې د هیواد بیرون سفر د عامو خلکو سره په عامه الوتکه کې کوي، کومه چارټر ځان ته نه ریزرووي. متفاوته غل دی چې یوه جوړه کالي په 1000 افغانۍ ګنډي او په ویاړ یې اغوندي. عجیبه غل دی چې د دریشیان یې د کابل د مامورینو په شان دومره سولیدلي دي که په لار کې یې وغورځوي ممکن څوک یې پورته هم نه کړي. داسې غل چې د دنیا ټول فیشن مارکیټونه ورته معلوم دي، خو دا غل پېښورۍ څپلۍ په پښو کوي. دا غل داسې تور رنګ او وطن ساخت بوټان پښو کوي چې له جومات څخه یې پوډریان هم پټولو ته زړه نه ښه کوي. داسې حیرانوونکی غل دی چې 14 ساعته کار کوي او نور سم خلک بیا 8 ساعته وخت کې هم خاکي بازي کوي. عجیبه غل دی. ګمرکات یې له مافیا آزاد کړل او عامو خلکو ته یې وسپارل. داسې غل دی چې برېښنایي تذکره یې واخیسته تر څو کړي د غلا چا نوم ثبت نه شي. داسې غل دی چې برېښنایي تذکره یې واخیسته تر څو یې کړې غلا د بل چا په نوم ثبت نه شي. په نړیواله سطحه یې له بزګرانو داسې غلا وکړه چې د دوی محصولات یې تر اروپا ورسول. عجیبه غل دی. غلا یې له پاکستانه دا وکړه چې افغان جوړه قالینې، قارقل، پسته، جلغوزي او نور یې د هغوی په کاذب نوم له صادرېدو خلاص کړل. عجیبه غل دی چې د ښاروالۍ د صفاکار زوی یې د غلا په دوره کې په کانکور کې اول نمره کیږي. عجیبه غل دی چې زوی پسې نه تعقیبي موټرې شته او نه یې کومه ورځ بېوسه ترافیک وهلی. عجیبه غل دی. تر اوسه په کرغا او شیرپور کې کور نه لري، خو ولس ته یې په پغمان کې سیاحتي بڼ جوړ کړ. داسې غل دی چې غلا کوي او د عیدګاه په څېر لوی مساجد بنا کوي. داسې غلا کوي چې پیسې یې د امنیتي ځواکونو، شهید شوو کورنیو، وړي، بوره او وړه شي. عجیبه غل دی. لکه د تیر هغه د ورونو او والیانو سره شریک ښارګوټی نه لري. عجیبه مشهور غل دی چې معده یې پلاستیکي ده، خوراک نشي کولی او غلا کوي. تر ټولو غټ د غلا کارونه یې دا دي چې مخکې یوازې پاکستان ته لار وه، اوس یې 10 نورې لارې خلاصې کړې چې مالونه تر اروپا ورسوي. داسې غل دی چې 20 کلنۍ امپراتوریانې یې غلا کړې. داسې غل دی چې هغه پایلوچان چې په اشاره یې د امیر عبدالرحمن خان له وخته جوړ حکومتونه ړنګېدل په خپل کور کې ښځې کړي دي. داسې غل دی چې د قدرت د جزیرو پیښه پلاستیکي قهرمانان یې ګیدړان کړل. داسې غل دی چې د کورنۍ جنګ مخنیوي لپاره یې واک له بل سره شریک کړو. داسې غل دی چې 20 کلن مخالف سره یې سوله وکړه. داسې غل دی چې د هرې غټې وړې خبرې لپاره ولس سره جرګه کیږي. داسې غل چې وسلوال ځواکونه یې په داسې انګېزه وروزل چې اوس څوک وطن ضد خبره وکړي خوله یې ورته په سوک سموي. داسې غل دی چې د نسلي بدلون په پار یې واک ځوانانو ته ورکړه او حکومتي دستګاه یې ځوانه کړه. زه خو وایم لویه خدایه داسې غله وګړي ډېر کړي. ګلونه دوستانو، دا هغه ستره حقیقت و چې تر تاسو مو شریک کړل. که غواړئ چې افغان ولس له دې ستر حقیقت څخه خبر شي او حقیقي رایه استعمال کړي او حقیقي کس انتخاب کړي، دا ویډیو له ملګرو سره شیر کړئ او په مختلفو پیجونو، فیسبوک سایټونو او مسنجر کې خلکو ته ولېږئ تر څو له دې سترې غلا او له دې ښه معلوماتو څخه ځان آګاه
او خبر کړي او د یو ودان افغانستان لپاره ټول یو موټی شي او د خپل هیواد لپاره کار وکړي تر څو هیواد مو ودان سوکاله او اباد وي.